هره ژبه زده کړئ خو پښتو مه هېروئ. هره ژبه زده کړئ خو پښتو مه هېروئ. 15,000 تاریخ مې شملو مه هېروئ. ګرانو کتونکو عبدالله خان لخوا سلامونه قبول کړئ. او څنګه چې تاسو ته پته عبدالله خان پاڼه ستاسو دپاره د پښتو خوږ ژبې شاعرانو نوي نوي شعرونه ریکارډ کوي. نو هم په دغه سلسله کې نن راغلي یو نوید مانیروال صاحب خواته چې د هغه نه به شعرونه ریکارډ کوو او یو څو خبرې ورسره هم کوو. نوید شاه مانیروال صاحب خپل پروګرام کې اردار کلی وم او ډېره مننه کوم چې موږ له قیمتي وخت را شروع کوم په نامه د هغه لوی خدای چې ډېر بخښونکی او مهربانه دی. عبدالله خان ستا او ستا د ټیم کیمرامین شهریار او بغزمین مانیروال ډېره مننه چې موږ له خپل ټایم راکړو او دلته راله موږ سره ناست یو موږ اوري. ډېره مننه. شاعري د کوم وخت نه شروع کړې ده؟ دې شاته وجه څه وه؟ شاعري دا خو یو فطري عمل دی چې قدرت هر چا له خپل خپل پن ورکړی. نو دا پن خو مونږ کې د وخت اثر نه زه تقریبا 9 کلاس کې نهم کې چې دا شان مونږ هاسټل کې واغه وخت نو هاسټل پسې نظم لیکلو دا شان نور داسې یو بل ملګرو را سره دی پجمن نه مونږ به اکثر داسې کله کله غزلو لیکو خو لا مونږ دوره دغه وده ولا نه ورکړی که نه دا خو اوس په دې پته باندې پوه شو سوشل میډیا دور راغی د دې په وجه باندې ډېر خلک مخکې راله نو تقریبا دا د 2007 او 2006 د وخت نه ډېره. او کوم شاعر ډېر زیات اورئ او خوښوئ؟ یاره بس شاعران خو دا خبره چې څوک واورېدل خو آلریډي زمونږ په چم کې زمونږ مانیرای کې چې دی نو ډېر غټ غټ شاعران دي او لکه تسکین کاکاجي شو دا شان بغزمین مانیروال عزیز مانیروال انور مانیروال دا ټول زمونږ عزیزان دي. او دې وخت کې زما د امپل ریسرچ چې کوم دی نو ماسټر شیر افضل چې د طنز او مزاح بابا ګڼلی شي نو په هغه باندې زما د ریسرچ ټاپک دی که نه هغه زما استاد هم دی او زموږ ریسرچ ټاپک په هغه باندې دی. ډېره مینوالو کتونکو سره یو کلام شریک کړ. ډېره مننه وایي. کلامونه خو بله شي خو دا چونکې موږ یو هم د مانیرای سره او هغه زموږ مانیرای کې ښکلي ښکلي ځایونه هم دي هر څه پکې دي. هغه ټیپا په لتلم نه یو څو شعرونه مې لیکلي دي چې زمونږ کلي کې د غرونه ښکلي زمونږ کلي کې د غرونه ښکلي شړ شمس پړدلي د ګلونه ښکلي او تاویل سپرلي کې به درځمه ګله تاویل سپرلي کې به درځمه ګله راځه چې درکم نن سیلونه ښکلي او دی د قدرت نظارې ټولې دلته دی د قدرت نظارې ټولې دلته ورکړي رب دې له رنګونه ښکلي او چې هم په مینه هم په ننګ یادېږي چې هم په مینه هم په ننګ یادېږي د مانیروالو د هم زړونه ښکلي او راځئ چې کینو مازدیګر کې دلته راځئ چې کینو مازدیګر کې دلته زه نوید شاه به وم شعرونه ښکلي. شاعري خو زه داسې شاعري کومه چې لکه هغه هغې نه څوک څه واخلي که نه یو خو دا بېوکره شاعري چې څوک وایي شونډه داسې شوه پوزه داسې شوه واغه نو دا د بعضې خلکو باندې مې یو نظم لیکلی دی اکثر د بعضې خلک هېڅ څوک څه کې نه پرېږدي که نه او په یو حالت کې نه پرېږدي د امن او نوم مې ولهم ورکړی دا بعضې خلک بغضي خلک ته هم راځي او دا بعضې خلک ته هم راځي د امن کور وجني رور باندې رور وجني د امن کور وجني رور باندې رور وجني تل دا بې حسه خلک بچو نه مور وجني او حصه څوک نه ورکوي حصه څوک نه ورکوي په پښتو خور وجني او خان ته بچی چې کوي خان ته بچی چې کوي غریب په زور وجني او د زړه ټکور ته ګوره د زړه ټکور وجني او داسې چې جاړم زما د سترګو تور وجني او قلم کتاب نه مني قلم کتاب نه مني پوهه په زور وجني او دوه چې خوشحاله ویني زړه په اور وجني او پیغلې ګودر ته نه ځي پیغلې ګودر ته نه ځي دی په پیغور وجني او مولا ترې نه خلاصېږي په منبر سور وجني مولا ترې نه خلاصېږي په منبر سور وجني او حجرې شاړې کړلې حجرې شاړې کړلې هم ټنګ ټکور وجني او که مقبرې ته لاړ شو که مقبرې ته لاړ شو مړي په ګور وجني او نوید شاه دمې یقین ما به دا شور وجني.
ګرانو کتونکو تاسو نوید شاه مانیروال صاحب کلامونه واورېد امید دی چې تاسو به خوښ شوي او نوید شاه مانیروال صاحب په دغې نه پرېږدم هم چې یو کلام بل شریک کړي مینهوالو سره ډېره مننه به د باران باره کې به درته یو څو شعرونه ووایم وایي ښکلی باران ورېده یاد د جانان ورېده ښکلی باران ورېده یاد د جانان ورېده د سحر پرخه وده سم په ګلان ورېده او راتلو موسم د بهار راتلو موسم د بهار پتلو د خزان ورېده او ځمکه شوه ټوله رڼا ځمکه شوه ټوله رڼا نور د اسمان ورېده او د خدای نظام ته ګورئ په ټول جهان ورېده او زه نوید شاه په سوچ کې عمر روان ورېده ګرانو کتونکو تاسو د نوید شاه مانیروال صاحب کلامونه واورېد امید دی چې تاسو به خوښ شي په آخر کې ته نه یو پوښتنه کوم مینهوالو کتونکو له داسې څه میسج ورکول غواړئ څه پیغام به ورکړئ مینهوالو کتونکو خاص کر ټولو مسافرو ته د مینې ډک سلامونه او چې هر ځای کې نو ښاد او باد او خوشحاله اوسئ او دا کوم وایرس چې دغه شوي دی کرونا وایرس دی یا نور وایرس دی الله پاک نه به دا سوال کوو چې زموږ د ملک او خاص کر ټوله دنیا چې کوم ځای کوم دا وایرس راغلی دی خدای پاک دې موږ او تاسو ټول مسلمانان وساتي او د ځان خیال ساتئ او د سوشل میډیا دور دی د هر څه نه خبرېږئ نو د ځان خیال ساتئ او چې داسې قسمه حرکتونه دغه مه کوئ چې تاسو نه پې خپل خپلوان او نور خلک پې خفه شي او د خپلو خپلوانو او د یارانو دوستانو ښه خیال ساتئ والسلام ډېره مهرباني ډېره مننه تاسو د نوید شاه مانیروال صاحب خوږې خبرې مو اورېدو کلامونه مو اورېدو مانیروال صاحب طرف ته ځمه بس هغه به یو مزاحیه لطیفه وکړي په هغې به پروګرام راټول کړو د نوید شاه صاحب ډېره شکریه ادا کوو چې موږ له یې وخت راکړو باقي موږ خپل پروګرام په دې لطیفه را جمع کوو یوه بای سیک ډاکټر له تللې وه او هغې یېرو چې ګنې سیک له راغلی همغه ډاکټر صاحب ورته وختونه خول چې دا ګولای سهار غرمه ماښام دا چوه بای هغې ورته هغې خو یېرو ډاکټر صاحب ګولای خو مې د سیکه بدې شوي بیا ما راتلی څله هغه ډاکټر خو سیکو که نه بله بای به هر کالج له تله یو کال په څه وجه پاتې شوه څه وجوهات راغله بل یا باید یې تپوس وکړو چې خور که نه ته اوس کالج له لا نړی وی پروسه کال تللی ومه نو دومره رشو چې د پل د کېښودو ځای نو خدای ته هر مؤمن مسلمان وساتي او دلته موږ وایو چې خدای هر مؤمن مسلمان هغه ځای وویني نو ښه وی نو باید د رش ته وجې وي باقي زموږ نه که دې پروګرام کې څه غلطي شوي نو موږ بخښنه غواړو د لوی الله په امان